سری اوه تو دری شیره دی وای دهاغه شون دو چه خنده او خطا دهاغه شون دو چه خنده او خطا زما ده طول و مر سزا او خطا خیر خو دهاغه شون دو چه خنده او خطا زما ده طول و مر سزا او خطا او درنا سوچی پتیارو که بولو درنا سوچی پتیارو که کولو ده مرگ دغه یو خطا او خطا دیر خو دیر خو او ده کسمتونو ده مزار دیو که د قسمتونو د مزار دیو کې زمونږ د برخې دیو مړو خطا او چرته بختونه بدلیدلو بچي چرته بختونه بدلیدلو بچي مجاز حل درانه ساو خطا آها ډیر خطا بیا وای جی چرته بختونه بدلیدلو بچي مجاز حل درانه ساو خطا او دا نوې غزل سر وای هغه ګوره د مینې د معیار را کوزیږي هغه ګوره د مینې د معیار را کوزیږي چو یاری کی سوگ د سر د دار را کوزی او بها غزه کی صدا سی اثر دین کو هی بها غزه کی س دا سی اثر دین کو هی گم چ سوگ حمل تلاش بی قرار را کوزی آها دیر خجی بها غزه کی صدا سی اثر دین کو هی گم چ سوگ حمل تلاش بی قرار را کوزی او هر س بک بلهادی خو بیا هم خو دی خبر هر س بک بلهادی خو بیا هم خدای خبر چې دا خلک ولې سرې سترګې د خار را ډېر خو مجاز ډېر خو هر څه پکې بلها دي خو بیا هم خدای خبر چې دا خلک ولې سرې سترګې د خار را کوزیږي او نن بیا په سمندر کې د طوفان اندېښنه ښکاري نن بیا په سمندر کې د طوفان اندېښنه ښکاري دا اوښکې چې د سترګو تر رخسار را کوزیږي او غر څومره چې اوچت دی خو په سر باندې لار ده غر څومره چې اوچت دی خو په سر باندې لار ده ای واورئ دغه غر به په دې لاره را کوزیږي مننه ځي وایي غر څومره چې اوچت دی خو په سر باندې لار ده ای واورئ دغه غر به په دې لاره را کوزیږي او د دې سړي اواز کې عجیبه شانتي تاثیر د دې سړي اواز کې عجیبه شانتي تاثیر دی چې څوک یې هم غږ واوري ټک د واره را کوزیږي د دې سړي اواز کې عجیبه شانتي تاثیر دی چسو کی هم غغوا ور ټک دوار را کوسی ډیر خوشاله جی او مقصد وی بدون خو برازی مجازا وخ په پکې لګي بدون خو برازی مجازا وخ په پکې لګي باران خو در رحمت په کلا را راځي ډیر خوشاله بدون خو برازی مجازا وخ په پکې لګي باران خو در رحمت په کلا را راځي ډیر خوشاله او هر څه پکې بل هادي خو بیا هم خو دې خبر سي اخله کولی سره سترګې د خاطر ډیر خوشاله